څه سوي زفر یار وو یار بيخي ورک سوي زفر خانه نن دا یاده دا اسو د سکو یاري نه سره موږ یو پرک شو وتلی وو یار شریف خانه خبره خدای غرنګه درزه یو پنځه منټ انتظار لور ټوکو دن مرته انا را لبی جات زنجو درزه دا زه ولا بیاش دغه کنو دا تاکسی زه به واده نه مله چکن ته نه بي خاص کړی پیکابو زه به وارو غیر کړم اوبر نمبر اوبر ست دی کشه دی چیری نه بي خاص کړی پک کمرا هو نمبر 1 سن هه درایم یار مرته وځه ټولو نه کښنه سي زه نه لاس یار مده ټولو نه شي شاپه خاص دی یار تا خبره سید ظفر خان سلام مو شرمول و دا فتاک شي استم ورور او دا خبرم و ورزه فر خان نن خوستا موټر دی را بسی کښی بنی بل ورز زما موټر بی او تا به بیا د اخرن روان کړي بیا په چکر را سره بیا غیات لره نه را سره ولاړی نه را سره کښی نستی زما یو خبره ده بس نن ورز دغه خبره وټه ده یار شریف خان ته د بل ورز خبره کوي زما په موټر په جام نن یم نشته ټینګ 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 ظفر خان زما نه خوښ له دا کوم نور ځان خلاص دا ګورم دی ته ماته نسو او دا نه ملګری دی نه په ملګری صاحب شریف خان ټایم سوس یار ظفر خان دا ټیم پر پاو کاند بیو دی دی خو هغه نه دی کوه سور روان دی ګر زوم بوج روان او هغه زور کو کړای ور سره هغه پر ځان درو دی سور روان دی شریف خان نن به پولیس په کوشش دی وراسي تودر تی خلیل را ورسې ما چم تا دل تر اوسه دې موټر چې کې دل تر اوسه سلام ګس کراوج کی ما السلام علیکم جوړ بخیر څنګه کښېنه کښېنه جنداری مکو داس کښېنه دای څنګه یې ملګرو څه سوې یار اوس کار استه کې یو چې دی یار یار هغه انتظار دی شو نمبر دې بیا ولې بند یار موبایل مخ خراب ته غم د دوی درې کښ ما مستر تور کړی دی او مستر سره ظفر خان دا پوک یار ما بتانه دا هی بند موبایل او هی پر مستر پروت موبایل او زمو هی چکرونه هی پکنکان دا جات نه سره کېدل یار لکه څنګه چې دی یای ما اند غفشتو سپینه بس هر راته مو ساعت انتظار ته ورکیس ورکیل ونو زنګاش زیرا روان تا کول چی موږ ته پر یار لس منټ اوس ور پر تړو باندې تا ته نه سیار دلی موږ په کور پیلم نه کړو تا لا لاس موږ نه بیزت خو د ځان فیزت نه موږ بیزت دي مو ما شریف خان هې دې نکد وخت چې کرای هاي کالی به فال شي ګوتونه موږ ته بوز څنګه له سیاران مخه هو ته په یک بدل شرما جنې ستاره خسي سروي ګوتونه را روان دي تو کوم لرزان پرش کا یار ظفر خان دا نصر کش ما تاسو مړه درځه شریف خان ظفر خان زه تاسو خبر کوم ټینګ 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 تما ته زه سو ته یواره ها دا ګل درواخه خورا زولار څه ته مغزه مره خراب زما مطلب نه دی چې زما ضرورت دی زه دلته صرف اوس دا اوس یو کار په کوم بیرته در کوم زما ګسه په کار نه دی دواړه ورته وګوره دا چشتي ډبرې د چشتي ورور د دې فرق شته بس ډبره د خالي یوه بسپینې یوه به تورې نرغې دواړه ډبرې څه فرق دی یو رنګه دی یو رنګه دی وې سه پارکستا یو اوسه مغاله بری سفر هغه ډبرې اصلي انسانان چې هغه دارنګې لکه دا ډبرې هغه هیڅ کله نه بدلی شي کوم څه انسانان کچا انسانان چې دی هغه دارنګې سي پر دا ډبرو پر دې پیسو پراته وي هغه بیا بدلی شي هغه حالات سره دارنګې بدلی نه کنن ستاو دی بدلی هستي اصلي انسانان هیڅ کله نه بدلی شي تا 500 روپۍ دا درواخه ستاس د دوه سره مبارک ان شاء الله تاسو هم د غرنګ زله اله کواس اله کتا چې زنن اله کړه السلام علیکم یاره ظفر خان عمره
ځکه وي یار خو ته نه درېدې یار موږ دونو په عزت زه څه خبره ما سړی مسکین سړی دې کښې بېګای نه ایسته